अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन ज़मून टॉपिक दे स्कोप ऑफ पॉलिटिकल साइंस नमूंगा स्कोप ऑफ पॉलिटिकल साइंस होय چې د पॉलिटिकल साइंस स्कोप څه دی ټیک شو نو स्कोप ऑफ पॉलिटिकल साइंस نمخ کې موږ له پکاره چې موږ د سکوپ مینینګ وپیژنو چې د سکوپ مینینګ څه دی ټیک شو نو مینینګ اف سکوپ لرازو د سکوپ مینینګ دی د یو سبجیکټ رینج اف سټډي څه دی ټیک شو نو دې ته موږ سکوپ وایو مطلب دا چې په یو سبجیکټ کې د یو سبجیکټ رینج څه دی د سټډي چې په یو سبجیکټ کې موږ څه سټډي کوو ټیک شو نو دې ته وایي سکوپ ټیک شو اوس راځو ان شارټ scope of political science سره ټیک شو نو political science نمبر 1 political science is a study of men پدې کې موږ څه سټډي کوو men سټډي کوو political second number political science is a study of state پدې کې موږ state سټډي کوو third number political science is a study of government نو پدې کې موږ government سټډي کوو نو دا یې short introduction show the political science the scope چې پدې کې موږ men سټډي کوو state سټډي کوو او government موږ پدې کې سټډي کوو وس डिटेल राजू چې د پولیټیکل ساينس سکوپ डिटेल څه دي ټیک شو نو فرست نمبر پولیټیکل ساينس از ا سټډي اف مین ټیک شو اوس پر مین کې موږ څه سټډي کوو د مینز رائټس اینڈ ډیوټیز چې د مین رائټس او ډیوټیز څه دي نو په پولیټیکل ساينس کې موږ دا سټډي کوو ټیک شو رائټس او ډیوټیز دویم نمبر موږ څه سټډي کوو په دې کې چې سټډي اف لا وس دا څنګه په پولیټیکل ساينس از ا سټډي اف مین موږ ولې د مین خبره کوله د لا رااله نو لا چې کوم دا د مین سره ریلیټډ دا ځکه چې په کوم ځای کې هم ګروپ اف پیپل اوسېږي نو دا هو په منځ کې بخامخه یو لا موجودي لکه څنګه پاکستان دی په دلته کې خلک اوسېږي کنه ټیک شو د پاکستان لا شته که نشته ټیک شو رولز ریګولیشن شته که نشته او لا د لا مقصد صحیح چې په سټیټ کې یا بټوین یا among the member of that group هغه کې صحیح پیس اینڈ order ټیک شو د پیس اینڈ order لپاره لا جوړیږي ها بل نه سټډي اف انډیویډوال لیبرټي وس انډیویډوال لیبرټي څه ته ویل کېږي انډیویډوال لیبرټي دې ته ویل کېږي چې خلک په سټیټ کې اوسېږي کنه نو سټیټ د خلکو له څومره ازادي ورکړي ده چې هغه په دې سټیټ کې څه کولی شي ټیک شو او څه نشي کولی نو دې ته موږ وایو انډیویډوال لیبرټي نو دا هم د څه سره تعلق ساتي د مین سره تعلق ساتي دویم نمبر سټډي اف پبلک اوپینین د خلکو اوپینین څه دی ټیک شو نو په دې کې موږ پبلک اوپینین هم سټډي کوو بل موږ سټډي کوو پولیټیکل پارټیز د چا سره تعلق ساتي د مین سره تعلق ساتي بیا په پولیټیکل پارټیز کې فردر موږ د پولیټیکل پارټیز نیچر پروګرام فنکشن او رول اف پیپل چې مطلب په پولیټیکل پارټي کې خلک څه رول ادا کوي نو دا شو زموږ سره پولیټیکل ساينس از ا سټډي اف مین خجی وس راځو سیکنډ نمبر دا پولیټیکل ساينس از ا سټډي اف سټیټ وس پدې کې موږ سټډي کوو اوریجن اف سټیټ چې سټیټ چې هغه څنګه په وجود کې راغلی دی هاو سټیټ کیم انټو بینګ سیکنډ نمبر وات از د هیستوري اف سټیټ او بل نه بیسیک اف سټیټ څه دي ټیک شو نو پدې کې موږ د اوریجن اف سټیټ لکه څنګه چې زموږ سره ایولیوشن تھیوریز دي د سټیټ چې اول چې کوم دی سټیټلیس سوسایټي وا بیا رو کنه ماډرن سټیټ ته سیستم راغی نو دغه زموږ سره اوریجن اف سټیټ دی ها بل کانسټیټیوشن اف سټیټ موږ پدې کې سټډي کوو چې د سټیټ کانسټیټیوشن څه دی ټیک شو بل سټیټ ساورنټي چې د سټیټ ساورنټي صدا ساورنټي کې بیا د سټیټ ساورنټي صدا اوس پس ساورنټي هم سره ایکسټرنل ساورنټي راځي انټرنل ساورنټي راځي نو په پولیټیکل ساينس کې موږ ساورنټي هم سټډي کوو بل نه په پولیټیکل ساينس کې موږ فورن ریلیشن سټډي کوو بل فارمز اف سټیټ موږ په دې کې سټډي کوو چې دا سټیټ چې کوم دی سو فارمز دي یو زموږ سره یونیټری فارم فیډریشن کنفیډریشن ټیک شو دا زموږ سره فارم اف سټیټ نو په دې کې موږ دا هم سټډي کوو was third number راځو political science is a study of government was the government موږ څه سټډي کوو structure of government سټډي کوو was the structure of government کې زموږ سره څه راځي forms of government راځي was forms of government زموږ سره څه دي parliamentary form of government presidential form of government totalitarian form of government authoritarian form of government monarchy democracy dictatorship دا زموږ سره ټول څه دي دا زموږ سره forms دي د government ټیک شو نو پدې کې موږ دا فارم سټډي کوو
بل په سټرکچر اف ګورنمنت کې زموږ سره راځي برانچز اف ګورنمنت زموږ سره څه دي لیجسلیچر ایگزیکټیو جوډیشري ټیک شو او بل زموږ سره پولیټیکل ساينس از سټډي اف ګورنمنت کې پولیټیکل پارټیسپیشن موږ سټډي کوو پولیټیکل پارټیسپیشن کې زموږ سره راځي چې الیکټورل سیستم څه ته ویل کېږي د هغې تھیوري څه دي د هغې میتھډ څه دي او دغه شانتې نور هم ډیټیل د الیکټورل سیستم نو دا زموږ سره پولیټیکل ساينس از ا سټډي اف ګورنمنت ها اوس پولیټیکل ساينس از ا سټډي اف سټیټ کې زموږ سره د دې څه ته وایي د سټیټ ایلیمنټس هم راځي ټیک شو ایلیمنټس موږ سټډي کوو لکه څنګه پاپولیشن ایریا ګورنمنت او ساورنټي ټیک شو نو دا موږ پولیټیکل ساينس از ا سټډي اف سټیټ واټس د سکوپ اف پولیټیکل ساينس د پاره د دې په دې باندې ځان د پوه کولو لپاره یو شارټ غوندګي دغه بس کې دی شي ټیک شو نو شارټ زه تاسو ته دا وایم چې څومره هم زموږ سره کانټینټس دي د پولیټیکل ساينس ټیک شو کنه کانټینټس خو تاسو په پیژنئ کنه که سکوپ نه پیژنئ کانټینټس خو په پیژنئ نو د پولیټیکل ساينس چې څومره هم کانټینټس دي ټیک شو د فرست سیمسټر نه والا او د لاست سیمسټر پورې هغه دا ټول ورته ولګي او دا سره دا سکوپ دی د پولیټیکل ساينس نو هوپ چې تاسو په سکوپ اف پولیټیکل ساينس باندې پوه شئ